زما په ذات کې د پرتیو خاموشي بدبخته، ځکه د سترګو را پریوزي مې غمي بدبخته. زما په ذات کې د پرتیو خاموشي بدبخته، ځکه د سترګو را پریوزي مې غمي بدبخته. د درد د داسې اذیت زه تیریږم چې رانه یریږي اوس قسم دی تنخواهی بدبخته. زما چې چاته ضرورت دی او خو ډیر ضرورت، هغه هم لاس اخلي د لاس رانه ځي بدبخته. پرون مې دومره شرایط چې پسې چغې مې کړې پرون مې بیا و اورېدلې موسیقي بدبخته. خدای خبر چې په حسان باندې دې څه کړي دي ستا د کوڅې خاورې په لپو لپو خوري بدبخته. زما په ذات کې د پرتیو خاموشي بدبخته، ځکه د سترګو را پریوزي مې غمي بدبخته.